یو کس مسجد تراغه او د سنت یا د نفل نیت او تړلو، مگر په دې دوران کې امام صاحب راغی او هغه جمع ته مخکې شو، نو اوس په دې څه کوي؟ دې به دغه سنت یا نفل دا به ماتی او امام صاحب سره به شریک کیږي، یا کونه دغه سنت یا نفل دا به سر ته رسی، دا به مکملی، هغې نه پس به امام صاحب سره شریک کیږي. ډیرو ملګرو دې باره کې پوښتنه هم کړې ده، او اکثر مون ته هم دا مسله راپیخیږي چې کله مونږ په سنت یا په نفلو باندې ودرېږو، ټیم ناوخته وي او امام صاحب راشي جمع ته ودرېږي، نو بیا راته مسله نه وي معلوم چې اوس دا سنت یا نفل دا مکمل کو که امام صاحب سره ودرېږو. نو دا ډېر اهم مسله ده. دا یاد ساتئ چې یو کس راغې مسجد ته او د سنتو یا د نفلو نیت یې وتړلو، په دې دوران کې امام صاحب راغې، اوس ده سره درې صورتونه دي. اول صورت دا دی که چېرته ده څلور رکاتو سنتو نیت یې تړلی دی، مگر ده یو رکات کړی یا دویم باندې ولاړ دی، نو دې دغه دوه رکاته درې مکمل کی او سلام دی اجر باسي، ای نه پس امام صاحب سره سکی شریک شي. دا یو صورت شو. دویم صورت دا دی چې که چېرته ده څلور رکاتو سنتو نیت یې تړلی وي، مگر دو رکات یې مکمل کړي دي او دریم رکات ته ولاړ دی، مگر د دریم رکات سجده لا نه ده کړې، نو دې دې واپس قیدی ته راشي او دغه دوه رکات درې مکمل کی او سلام دې اجر باسي او امام صاحب سره دې په جمع کې شریک شي. دا دو صورتونه شول. دریم صورت دا دی که چېرته ده څلور رکاتو سنتو نیت یې تړلی دی، مگر دې درې رکات یې مکمل کړي دي او څلورم ته ولاړ دی، نو دیر بس دغه څلور رکاته سنت دار مکمل کی سر ته ورسئ، سلام دی اجر بسی، هغې نه پس راشي او امام صاحب سره دسکی شریک شي. نو دا مختصر غونده مسله وه، اسانه مسله ده. یاد کوي اکثر مونږ ته دا مسله راپیخیږي.